कंसल वाले कहते हैं सो को दगे हुए नहीं तो पाबंद तो छोड़ने से हाँ कहने दगे हुए خبر ته د ته کې او ته هغه ته هغه وایي شونه هغه بل ته ګرځي په کونه دې ګوته عمر نه مې تا ستا په دې مورې کې دن نه مې تا تا ایو کې دې سي ای کته چاته او کته وای چې ځان دې کو ته په کونه ته مو ځکې دا ترنګې چې کو ته شو کټ نه کو پکې خبر ہے